د متحده ایالاتو د دفاع وزیر جیم ماتیس چې نن یکشنبه په سنگاپور کې د آسیا د امنیتي سرمشریزې په څنډه کې د جاپان او جنوبی کوریا د دفاع له وزیرانو سره خبرې کولې، وویل چې د امریکا او شمالي کوریا د مشرانو سرمشریزې ته لاره ستونزمنه ده. مونږ اټکل کوو چې تر ټولو ښه حالت کې به لاره کړکېشنه وي. مونږ به پر شمالي کوریا د ملګرو ملتونو د پریکړه لیکونو عملي کولو ته دوام ورکړو. شمالی کوریا ته به یوازې هغه وخت امتیاز ورکړای شي چې د اټومي وسلې کېدو په برخه کې نستنې کېدونکي او موثق ګامونه پورته کړي. د جنوبی کوریا د دفاع وزیر سنګ یانګ مو ویل هغه د امریکا او شمالی کوریا ترمنځ د خبرو په اړه هیله من دی. البته چې زه د شمالی کوریا د پخواني چلند له امله ډېر محتاط یم، خو مونږ د شمالی کوریا د وروستیو هیله مند کوونکو اقداماتو په اخیستو روښانه راتلونکي ته امید لرو، نو موږ باید دا فرصت له لاسه ورنه کړو. د فرانسې د دفاع وزیره فلورانس پارلی نن یکشنبه د شمالي کوریا په وړاندې د ملګرو ملتونو د بشپړ بندیزونو په عملي کېدو ټینګار وکړ، څو د هغې په وینا د امریکا او شمالي کوریا ترمنځ غونډه یوې هر اړخیزې موافقې ته ورسیږي. زه غواړم د بندیزونو د بشپړ عملي کېدو اهمیت په ډاګه کړم، ځکه زما په نظر یوازینۍ لاره چې شمالي کوریا یوې مثبتې موافقې ته اړ کولی شي د فشار ادامه او د اقتصادي بندیزونو عملي کول دي. د سنګاپور د دفاع وزیرانو په نړیوالې امنیتي غونډه کې د قطر، فلیپین او جرمني د دفاع وزیرانو د ترهګرۍ ضد په اړه ویناوې وکړې. د دښمن په جوړولو کې یو شمېر لاملونه رول لوبوي، لکه د بیگانګۍ احساس، اقتصادي توپیر، ټولنیزې نابرابرۍ او سیاسي محرومیت. له دې ټولو څخه دا ثابته شوه چې دا د ترهګرو په جلب او جذب او د ترهګریزو بریدونو په ترسره کولو کې مهم رول لوبوي، ځکه خو موږ له نړیوالې ټولنې څخه غوښتنه کړې ده چې دې اندېښنې ته په څو اړخیزه توګه پاملرنه وکړي. واشنګټن هڅه کوي چې د سنګاپور د امنیتي غونډې څخه په استفادې د پیونګ یانګ د اتومي وسلو د پروګرام د لمنځه وړلو په مقصد ډیپلوماسي چټکه کړي. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ د جمعې په ورځ ناڅاپه اعلان وکړ چې د شمالي کوریا له مشر کیم جونګ اون سره د ده سرمشریزه به له پخواني پلان سره سم د جون په 12مه نیټه په سنګاپور کې ترسره شي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.